قدرمنو سلامونه می قبول کړئ په سعودي عرب کې یو داسې علاقه چې الاحسان نومیږي. هلته هر ښځه خپل خاوند لپاره دویم واده کوي او کومه ښځه چې خپل خاوند ته دویم واده ونه کړي نو هغه خاوند یا هغه ښځې ته خلک پیغور ورکوي. دا واقعیات څنګه مخې ته راغلي وو، یعنې څنګه ښځې شروع شولې چې خپلو خاوندانو ته نوې پیغلې ښځې پیدا کولې چې واده ورسره وکړي. دا واقعه او دا معلومات د الاحساس بي دي چې دا په سعودي عربستان کې ده او دغلته دا رواج ډېر مضبوط دی، ځکه چې هلته کومه ښځه خپل خاوند لپاره واده نه کوي نو په خاوند کې عیب ګڼل کېږي. ویل کېږي چې دا واقعه یو ځل داسې شوې وه چې د دغه علاقې یو سړی چې په هغه باندې څه اثرات وو، نو بیا چې کله دغه خپلې ښځې ورته دویم واده وکړو، دا لومړی ځل و چې دغه ښځې په دغه علاقه کې خپل خاوند ته دویم واده وکړو. نو خلکو په دغه ښځې باندې ډېر زیات تنقید وکړو چې څوک په خپل کور په ځان باندې څنګه ورانولی شي، یعنې دا خو دویمه ښځه دې راوسته خپل کور په ځان باندې ورانوي. خو دې د هغه هېڅ پروا ونه کړه. کله چې د واده څه موده تېره شوه نو د هغه نه هغه اثرات هم ټول لاړل او یو خوشحاله زندګي تېروله. همدغسې یو بله واقعه هم دغلته مخې ته راغلې ده چې د یو سړي اولاد نه کېدو، نو چې کله یې دویم واده وکړو نو بیا یې د دواړو ښځو نه اولاد پیدا کېدل شروع شول. نو قدرمنو دا روایت او دا معلومات دا خبرې بیا دغلته ډېرې مضبوطې شولې. هرې ښځې غوښتل چې خپل خاوند ته دویم واده وکړي او په دې سره هغوی ویل چې موږ به خوشحاله او ارامه زندګي تېروو. نو قدرمنو یقینا چې اسلام د کومو احکامو د کومو خبرو حکم کړی دی، په هغې کې ډېر زیات حکمت پروت دی او په هغې کې د انسان لپاره ډېره زیاته فایده ده. موږ هم ضروري وګڼله چې تاسو سره دا معلومات د ویډیو شریک کړو. الله دې وکړي چې دا معلومات بس تاسو خوښ شوي وي. یو جهان مننه چې تاسو موږ سره ویډیو تر اخره وکتله. خپل نظر هم را سره شریک کړئ. چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي.